د رسنیو د ازادي نړیوال سازمان يا ام اف سي په دي اتحاد کې د افغانستان غړیتوب لغوي اعلان کړ هالنډ او کناډا هغه وادونه دي چې د رسنیو ازادي سازمان یې سات ورتر غاړي دي تیر ورځې اعلان وکړ چې له دې وروسته افغانستان د دې اتحاد غړیتوب نه لري ام اف سي په خبره کړی لامی کې ویلي چې په افغانستان کې د رسنیو وضعیت د دې سازمان د جمون سره هم غږی نه دی او له همدې عمل له ګرځوراه د غپریکړه کړی ده دا کاردچی افغانستان کې د رسنې او ازادۍ وضعیت نور د دې اتحاد ل نړۍ والو ژوند سره همغغه نه دی وخت Taliban له رسیدو وروسته دوی د رسنې پر ازادۍ او محدودیتونه زیات کړي او د خبريالانو رسنې کارکونکو ژوند دغه خړې دي Taliban پر خبريالانو بېدونې کړي نیولې دي شکنجه کړي دي او خځې له رسنې وستلې چې دا د دې سبب شوه چې د رسنې خپلواکی لمنځه لاړ شي او د خبريالانو رزينه ژوند په خطر کې تیر شي پکو ردنه د ژورنالستانو ملاتړي بنسټونه د رسنوي د ازادي نړيوال اتحاد يا د پریکړه خوشنوونکي او د افغان ژورنالستانو په حق کې خار ظلم بولي او باور لدی چې يا د اتحاد د پریکړه څخه د سیاسي فشار په توګه غټه اخلي زه متاسفم چې دا اعلان په دوه د لري او زه اعلانوم خو تلاش <تصف> کوو ان شاء الله چې بیرته دغه ځای به اونې سو خو اصلي د دې اعلان زما په آنټ دا دا او یو سیاسي فشار په حکومت باندې دي د افغانستان د ژورنالیستانو مرکز د رسنيو د بیانزادې نړیوالې اتحادې اندیښنې تائید کړي او ویل دي چې په تیر یو کال کې د خبري اعلانو رسنيو کارکونکو پر وړاندې د تاریخوالي او زورونې 215 سلويخ پیخي ورسره سپدي د افغانستان د خبري اعلانو مرکز په افغانستان کې د بیانزادې پر وضعیت پاړه د بیانزادې د نړیوالې ائتلاف اندیښنه مڼي د افغانستان د ژورنالستانو مرکز د راپور لمخه پاتریه وکال کې د خبري اعلانو او رسنيو کارکونکو پر وړاندې د تاریخوالیو ناسم چلند 215 څلور پیک حساب شوی دی چې پکې د نیولو ترڅنګ خو خونه تهدیدونه ټاپې کول او د کارمندان وجل همشته د افغانستان د بینازادي کور هم په یده پریکړه خوښینی خودلې او په خبره کړی لامی کې رسني او د بینازادي له ټولو ملاتړ سازمانونو غوښتې چې د افغاني رسنيو ملاتړ وکړي او پر وان بد وضعیت کې ورسره هم کاری وکړي د افغانستان د بیان ازادۍ کور د بیان ازادۍ نړیواله تلاف کې د افغانستان د غړیتوب لغوه کولو په پریکړه قوا شیناده دا کار خی چې په افغانستان کې د بیان او رسنۍ بی و د آزادۍ عزت خراب او محدود کړي د بیان ازادۍ لکوره د نړیوالو سازمانونو او هوادونو چې د بیان ازادۍ ملاتړ کوي وښتنه کوي چې د افغانستان د رسنۍ او وسنۍ بد حالت هیر نکړي او د افغان رسنۍ سره په بلا بلا برخه کې همکاري وکړي افغانۍ رسنۍ پوسټ وخت کې بد حالت تجربه کوي د افغانانستان د اطلاعات او کلتور وزارت د رسنیو د ملاتړ لنړیواله تلف سخه د افغانانستان غړیتوب د سولو پریکړه غندلې او دا یو ورخیزه عمل د افغانانستان لوقیتونو څخه خبري بولی نړیواله ټولنه باید د افغانانستان واقعیتونه درکړي د دوی د غا کړنه له حقایق سره په ټکر کې او د خوشنۍ ورده د اطلاعات او فرهنګ وزارت په د بیان له آزادۍ ملاتړ ته دوام ورکړي د رسنیو د ملاتړ نړيوال اتحاد په خپلوا روسټي پریکړه سره خبر ورکړي د رسنیو د ازادي نړيوال اتحاد په 2019 میلادي کال کې د نړي د شپږو لوي وچه هوادونو د ګډون په نتیجه کې رامسته شوی دی چې وس مهال 50 غړي هوادونه لري د 2000 شمېله میلادي کال د جنوري په میاشت کې افغانستان د یاد اتحاد غړی شو چې د سقم دوه کال غړیتوب روسته تیر ورځ د یاد سازمان د غړیتوب بیرته ووبستل شو د ولودچې د اسلامي امر ټوقټ لرېسېدو روسته 222 د غګیزي انزوریز یا تصویری رسنۍ تړل شوي چې روستې هغه د کابل نیوز ټلویزیون او په پکتیا کې دوه رادیوګانې دي دی چې د 1300 زلمل فعالیت بند کړ